quando mia madre muore. Sì. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة يتعصوا بهترين أمة أخرجت للناس چتاسو پیدا کلشوی دخل کو دنفی دپارا تأمرون بالمعروف تاسو با حکم کون کیے بالمعروف پنی کو باندے وتنہون عن المنکر او تاسو با من کون کیے دبدو کاروننا وتؤمنون باللہ او تاسو با ایمان روڑن کیے پزاد اللہ باندے ولو آمنا کچری ایمان روڑوی دی اہل کتابو نلکان خیر اللہم البتا دا ایمان روڑل دا دی یہودیانو دا بڑیر غرو دا حغید پارا منہم بازی پا دی یہودیانو کے المؤمنون ایمان روڑن کے ہم دی خلیکن و اکثرهم زیاد پا دی یہودیانو کے الفاسقون کفر کون کی دی لن يزروكم اے مومنانو ہرگز نقصان نشی درکولے دا یہودیان تاسو تا الا اذن مگر بجب سرا صرف و ای یقاتلوکم او گچری دا یہودیان جگڑ گئی تاسو سرا اے مومنانو نیولوکم خام خادی بواڑی تاسو تا الادبارا دا خبل شاگانی ثم لا ينصرون او بیا بچرم د دی یهودیانو مدد نشی کولے ضربت علیہم زگا چی وحل شوی دی علیہم پا دی یهودیانو باندے الزلتو مہر د زلت اینما ثقبو چردم چی دی اموند لشی الا بحبل من اللہ مگر اغا خلق چی کم ثابت دی پا دین دا اللہ باندے او اغا خلق و حبل من الناس چکم خلق ثابت دی پرسے دخل کنا و باؤو او اختشو دی دا یہودیان بی غزب ان پا غسکے من اللہ دا جانب دا اللانا و ذربت او مہر لگو رشو دی علیہم پا دی یہودیانو باندے المسکنتو دا غریبے ذالک آداکار پا دی وجبانے بی انہم بیشکا دا یہودیان جیوں کانو او دا یہودیان یکفرون بی آیات اللہ چی دیبا انکار کولو دا اللہ دا آیتنونا و یقتلون الانبیاء او وجل بدی ظالمانو انبیاء لے صلاة و السلام لرا بغیر حق پنا حق بام دے ذالکا دا بدی وجہ بما عصو چی دی یہودیانو بانا فرمانے کولے دا حکم دا اللہ وکانو یعتدون او دا یہودیان چی دیبا دا حدنا تجاوز کولو لیسو سواءن ندی دا ٹول یہودیان برابر با یہودیت کی من اہل الكتاب بازی دا دی اہل کتابنا امتن یوڈلدا چی قائمتن کلکدا پا دین دا اللہ باندی یتلون آیات اللہ چلو لی دیخ پل آیاتنا دا اللہ آنا اللیلی باوقات دشمی کے وهم او دا خلق چی دی یسجدون بیا سجدی کون کے ہم دی پدی حال کے چی یؤمنون باللہ دی ایمان روڑن کی دی بزاد اللہ باندے والیوم الآخر او دارنگ پر وزید قیامت باندے ویأمرون او حکم کون کی دی قبل ملک رتا بالمعروب بنے کو سرا وینہونا او دارنگی منک ان کی دیدی خبلو ملگرو لرا عن المنکر دبدو کاروننا ویسارعون پی الخیرات او تادک ان کی دی بنے کو کارونو کے اولائی کا ہم دغگسان من الصالحین داڑیر نیک جماعت دے وما یفعلو
هغه سوچ کوي دي من خیر د سمال نه یا هغه سوچ خرج کوي دي د سمال نه نو فلای یکفروه هر کس باندې محروم نشي د هغه د ثواب نه والله علیم الله پاکو یدی بالمتقین بمتقیان باندې ان الذين بيشغا هغسان كفروا جكم كافران دي لن تغنيا هرگز با فيد ورنكي عنهم دي يهوديان تا اموالهم دا مالون دا دي بروزي دا قيامت باندي ولا اولادهم او نبدا اولاد فيد ورقي دي يهوديان تا دا قيامت بروز من الله اي من عذاب الله دا الله دا عذابنا شيئا ما ملي غندگي هم بفيدا نور كي اولئك اصحاب النار دا كافران دا طول خاوندان دور دي هم دا يهوديان با فيها بدغ جهنم كي خالدون دا هميشه دا پاروي مثل ما مثال ده غصو یا مثال ده غ خلقو ينفقون في هذه الحياة الدنيا چه خرج کو ان کی دی دا کافران په دې ژوند دنیا کې د دې کافرانو د دې خرچې مثال کا مثل ریح پشان ده غ سلې دی فيها سر چه پاعی کی تیز یخوالی وی یا پاعی کی ډیر تیز گرم والی وی اصوابت او رسیدی دا سلے ہر سقو من پسل دیو قوم تا دا سکوم چیز ولمو انفسهم ظلم کردی پخبر زانو نبانی دا کفر دا وجنا نفع اہلکت ہو پس تیز سلے حلاکی دی پسل لرا وما ظلمهم اللہم ظلم دے گڑے بدی یہودیانو بانے اللہ واللہ پاک لیکن ولیکن انفسهم لیکن دا یہودیان بخبل زان بانے بخبلا ظلم کون کی دی یا ایوہ الذین آمنو اے حقی کسانو چاچی مان روڑے دے لا تتخیزو تاسو ملی سے دی یہودیانو لرا بیتوانتن پٹ رازدار من دونکم ما سوا دا مومنانونا زکا چلا یعلونکم دوی کمی نکی تاسو سرا خبالن پا نقصان رسولو کے ودو غواڑی دا یہودیان خوخگڑی دا یہودیان ما حق خبری عنی تم چی تاسو پا مشکت کے واچی قد بدت البغضاؤ یقینا خکار شویدا البغضاؤ دشمنی من افواہیم دخلو دا دی یہودیانونا وما او حق خبری تخفی صدورهم چپٹی دی پسینو دا دی یہودیانو گے اکبر و اخڑی زیادتی دا دی خلینا قد بینا اے مومنانو یقینا ما بیان کر دی لگم تاسو تا الآیات دا اخبر آیتنا ان کنتم تعقلون کچر تاسو کے عقل رات دون کے وی ہا انتم تاسو خو اے مومنانو اغ خلقیے چھ تحبونہم تاسو محبت کوئے دی یہودیانو سرا دا غید انبیاء علیہ السلام دا وجنا و دا رنگی دا اسمانی کتابونو دا وجنا خو لیکن ولا یحبونکم چرم دا یہودیان محبت نکی تاسو سرا اے مومنانو و تؤمنونا او اے مومنانو تاسو ایمان روڑن کی اے بالکتاب کلہی پٹول و اسمانی کتابونو بانے خدا یہودیان ستاسو بدیو کتابم ایمان نروڑی و اذا لقوکم کلم چدا یہودیان ملاقاتو کی تاسو سرائے مومنانو نو قالو وائی دا یہودیان آمننا منگم ایمان روڑے دے و اذا خلو خوکر چدا یہودیان یوازشی نو بیا غدو دی چکون لگئی علیکم ستاسو خلاف الانامنا پا دی خلو کتو باندے من الغیز دا غسی دا وجنا قل وردو آیا زمان نبی علیہ السلام موتو بغیزکم تاسو مرش پا غسی خبل باندے ان اللہ بیشک اللہ پاک علیم اللہ پاک بو یزاد دے بذات صدور بسیدی درازو نباندے ان تمسسکم اے مومنانو کلم چی رو رسی گتا سودا حسنتم یو نعمت نو تسوهم خبگی گی دا یہودیان پا غیبان دے و ان تسبکم
او اے مومنانو کلم چې رو رسیږي تاسو ته سیئتن څه تکلیف نو یفرحو بها دی خوشحالی کوي په هغې باندې اے مومنانو و ان تصبرو کچرې تاسو صبر وکړو په دې تکالیفو باندې او وتتقو تاسو تقوا اختیار کړه تاسو ویریدئ د الله نه ولا یضرکم نقصان نشي درکولی تاسو ته اے مومنانو کیدهم دا مکر او دا چلول د دې یهودیانو شیئن معمولی غونده کې هم نقصان نشي درکولی ځکه چې ان الله بېشکه الله پاک بما په هغې څه باندې یعملونه دا یهودیان چې کوم اعمالم کوي محیط احاطه کوونکی دی صدق الله العظیم. مونږ بېګا ویلو چې انشاءالله دا روان چې څومره آیتونه دي دا جنگ احد سره متعلق دي د هغې نه مخکې تاسو دا جنگ احد والا ټوله چې کوم علمي خاکه ده او زمونږ په حدیثو کې د هغې څنګه تفصیل راغلی دی د هغې به سنا اجمال تاسو ته بیانو. د جنگ احد نه مخکې تاسو ته ما ویلې وه تېر شوي دوه درې سبو نه مخکې لومبۍ د مدینې منورې کې دا جنگ بدر شوی. نبی علیه السلام چې کله د مکې مکرمینا مدینې منورې ته هجرت وکړو نو ګوی کې شاته کافران ډېر غوسه وو مشرکان د مکې دا ټول ډېر زیات غوسه وو د هغې نبی علیه السلام پسې لومبۍ مدینې منورې ته راغلی وو او دا د هجرت دویم کال وو جنگ بدر یادو جنگ بدر دا په رمضان کې شوی او دا د هجرت دویم کال وو. نو پای کې تاسو ته ما ویلې وه د کافرانو تعداد په جنگ بدر کې 1000 په مقابله کې د مسلمانانو تعداد 313 وو خو لیکن صحابو سره د الله مدد راغی لومبۍ 3000 فرشتې راغلې وې دې سبا کې به تاسو ته راځي بیا 5000 فرشتې الله راولېږلې صحابو د هغې بیان هم ورکړو موږ به چې کله میدان ته ورورسېدو کابر میدان کابر به خپله پرېوتو ګویا کې هغه داسې اورېدلې وه. نو جنگ بدر چې و دا به د هجرت په دویم کال باندې شوی وو او دا د رمضان مبارکه میاشت وه چې پای کې د کافرانو تعداد 1000 وو او د مسلمانانو صحابه 312 نبی علیہ السلام سره 313 دینه ما سیوانو څوک نو پای کې الله پاک صحابه له فتح ورکړه او منافقانو ته الله پاک شکست ورکړو مشرکانو ته 70 داغي غټ غټ لیډران مشران سرداران دا ټول میدان احد کې پراته میدان بدر کې پراته ټول مردار شوی او 70 داسې کسان چې بالکل داغي مشرانو هغه د صحابه ته کرنګي نیولو لہذا مشرکان د مکیو تختیدل خو ډیر زیات غوسه وو هر وخت کې به مشوره کوله چې کله به موږ د لاسې مکملو شي چې دوی نه موږ خپل بدل والو ځکه زمونږ 70 قیمتي خلک نیولي دي او زمونږ نه 70 مشران یعنی ګوای کې هغې بوته شهیدان وي خو موږ له 70 کسان مردار کړي دي د دې بدل به موږ د نبی علیه السلام نه خامخا لو د دې بدل به موږ د ابوبکر صدیق نه نالو او د دې بدل به د هغه د ملګرو نالو. بهر وخت تېرېدو تېرېدو بل کان چې کله د هجرت دریم کال داخل شو دریم کال د هجرت چې کله داخل شو دا د شوال میاشت وه شوال په دې کې بیا د احد جنگ شوی د شوال میاشت وه او د جمعې مبارکه ورځ وه شاته نه کافران د مکې ټولو او ځان سره مدینې خلک په دې مشوره کې یوځای کړو چې کله موږ راځو تاسو به موږ سره په دې اتحاد کې بیا یوځای هغې ځان سره ټولې زنانا څومره چې خرافات و شرابونه او دارنګې څومره چې ګانو والې هغه ټول خرافات هغې ځان سره روان کړو او دارنګې مدینې خلک هم دوی سره په اتحاد کې یو. نو احد مقام چې دی دا د مدینې منورې نه 3 میله فاصله کې لرې یو مقام دی هلته کې دا جنگ بیا شوی دی هغه میدان کې. لہذا مکې مشرکانو چې کله د نبی علیہ السلام پاسې د هجرت دریم کال باندې راتګ وکړو د جمعې سهار وو چې جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغی اے وی نبی علیہ السلام عن قریب ته چې کافران ستا د وطن ته بیا داخل شي عن قریب ته چې ستا سره د هغې جهاد راشي عن قریب ته چې ستا صحابو سره به د هغې جنگ او دارنګه جهاد به راځي اے نبی علیہ السلام صحابو ته ترغیب ورکړه صحابو ته بیان وکړه او صحابه ځان سره به جهاد کې شریک کړه. بہرحال د هجرت دریم کال د جمعې مبارکه ورځ به د جمعې مبارکه ورځ به سار نبی علیہ السلام ته جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پیغام ورکو چې عن قریب ته جستا وطن ته کافران رورسی او را روانو اوغانو سفرې وي یا د اسونو سفرې وي هغه زمانه کې د احد جنگ چې کله کېدو نو په دې وخت کې د کافرانو تعداد چې دا بیا 3000 دونه سیوا وو او دې غو د صحابو تعداد د نبی علیہ السلام د ملګرو تعداد دا بیا 1000 خو 3000 کې بیا پاتې شو بیا 700 ملګري پاتې شوي حدیث کې داسې راځي. نو نبی علیہ السلام سره موجوده وخت کې ملګري 1000 او شاته د مکی او خلک او د مدینې چې کوم هغې سره یهود ملګري شو هغه 3000 نبی علیہ السلام د جمعې مبارکې ورځ باندې د جمعې د ماسپښین نه پس چې کله لمونځ شو ټول صحابه کینول بلا صحابه د جهاد چې څومره فضایل د الله د لارې هغې بیان کړ اواز او نصیحت یې وکړو اے زما صحابه عن قریب چې په تاسو باندې به جهاد لږ ټیم پس یعنی فرش
او ای زما صحابو میدان جهاد ته وګورئ په جوش باندې دی هر یو صحابي وی نبی رسول الله تابعدار یو صرف حکم ته گوا جبرائیل علیہ السلام بیا راغی نبی علیہ السلام خوب بیانوں کو صحابو تھا اور یو صحابی تیار ہو اور یو صحابی تھا نبی علیہ السلام کا خبر لبے کری ہو چکلا صحابہ رخصت جو نبی علیہ السلام تو انتظار کے کرم چھ صحابہ بدے محلوں کی آوازوں کی بس بھی اذان حاضر ہوئے خلا حکم نو چھان قریب تجھے رو رسی مازیگر او ماسپخین منز وقت تو خو مازیگر تا نجدے ہوگا تو جبرائیل علیہ السلام واپس راغی وہ ان قریب تجھے رو رسی ان قریب تجھے رو رسی اور بیا خالی بسار وانی در رسی درو اس باز خلق وی چې دا خالی پشپا باندې خو محدثین وډا لیکره ده چې دا خالی پسار باندې بیا دا جهاد شروع شوی دی سار سار کې بیا دا جهاد شروع شو بس مازیګر ته نږدې وخت ولا مازیګر مونته شوی چې نبی علیہ السلام صحابه راځه مګو مدینه منورې جمعه تا ویده کران کې بس تاسو راځي چې مشوره وکړو چې دا جهاد لپاره کم ځای خوښ وو آیا هم بدی مدینه کې چې کم ځای کې زمون کورونه دي په دې ځای کې جهاد وکړو او کنه بار چاته یو میدان ته وځو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ نو مشورے غستے ڈیرو صحابہ وگمی نجی میدان تو وضو اس کو منگت یو کورونو کیو خپل شہر کیو او دی من بار راشی نو گئے کہ منتو وگسن پہ غورم ملاوی کی چ کور کے ناس یو جگڑے گئے بار روزے گئے کہ صحابہ خپل رائے ٹھیک وا خود نبی علیہ السلام خپل تمنا دا وا چ منگ مدینہ کے جہاد ہو بار نوزو بہت میدان لا مقرر شے نو زکہ نبی علیہ السلام ارمان داو چ زنانو من سر پتہ جہاد کی شرکت ہوگی چونکہ مونگ تو بدا کانو دا اگر زمانہ کی جہاد ہوا زمانہ کی پکانو بانیو اور دا رنگی اگر زمانہ کی دزغرو استعمالو دا اتورو استعمالو چہ زنانا مونگ سر بھائی کی مدد گئی دا رنگی اس صحابی چلتا شہید شی دا رنگی اس صحابی چلتا یعنی زخمی شی چہ خپل بی بیور دزر دزر پٹھے گئی دا نبی علیہ السلام ارمان داو وہ دا صحابو رائے دا شکتو نوڑی را صحابہ نبی علیہ السلام سرمو وہ چونکہ رائے دا سے وچی چی بارو جو نبی علیہ السلام بدی مکبانی عبداللہ ابن عبی ابن سلو دا دل بی منافقو خوزان بے دا نبی علیہ السلام مجلس ترا رسو دیر غٹ غٹ گیرے ما ہو دیر سچا منافق ہوتے تا رئیس المنافقین با حدیثو کے ویر شوید دیر خطرناک سڑے ہو دن نبی علیہ السلام مشورہ واغستا بے عبداللہ ابن عبی استا بدی کسا مشورہ دا ویر جی بار روزو بار وطلو کے فیدر دیر ازیاد دا بس نبی علیہ السلام دا مازیگر موز بیا غالبان دے دوران کے نبی علیہ السلام ہوگو او دا بی بی آئیشی کور تا ورہ نبی علیہ السلام اس لان دے صحابہ ناس دی دو صحابو یو ورسرا دیر تجزے کی خبر ہوگلے یو صاحب بن معاذ جا ہوں دے یو سید ابن حضیر جا ہوں دے شاہ دے صحابو دے جماعت کے یو گور چھ دے نبی علیہ السلام ارمان دے جدل دے جہاد کو دل دے برازی مون پہ برابر ہو تا جو کہ کم دے نہ ضرورت راگے چھ دے نبی علیہ السلام دے مشورے دے خلاف مشورہ اور گوے ہمارے یو صحابی چھ او مودا ہم نہ غلطی ہوشا چھ نبی علیہ السلام وچ مدینہ کے جہاد کو او مونگا نبی علیہ السلام دومرا یعنی برابر کو چھ مونگا نبی علیہ السلام دے وچ مونگا یعنی باروزو کوئی کہ نبی علیہ السلام درے نہ خلاف رائے ورگلا نو هر یو صحابی چې بس نبی علیہ السلام روزی موږ د خپل خبرن اقرار کوو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوړه ورغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې وروته څومره چې جهادي سامان دی ټوله چوریو زغره چوری وا ادارې کې تورې چوری وا او جنگی ټوپې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل مبارک باندې چوری وا څنګه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وروته صحابو چې د نبی علیہ السلام ته هیته وکړه چې نبی علیہ السلام بالکل جهاد لپاره تیار دي تورې بلاس کې وا زغره ادارې کې ډال ادارې کې څومره چې جنگی سامان دی ټوله چوریو صحابو نبی علیہ السلام تو یا رسول اللہ مونږ د خپل خبره نه واپس کیږو پیدا کوم خبره نه واپس کیږي و چې مونږ وایو چې تاسو پرای باندې عمل وکړو او دې مدینه کې پاتې شو د وینا نه نه بس د دې نبی شان دار دی چې د جهاد سامان واجی او بیا د جهاد نه مخکې سامان د جهاد کوس کی اوس په جهاد د باروزو او میدان د بوزو چې کم څه دور رسیدو او کم څه کې د مونږ باندې فرالا یا کم څه کې مونږ له کافر مهل رااله بس ال دکی به جهاد کو خو بیا صحابو د نبی اسلام بیان وکړو بس بیا صحابه روان شو دې روز باندې تمازیګر په وخت کې د حضرت خنزره رضی الله عنه آدم شه لومړنې ورځې واده واده بيبي سره ملاقات شوی هم په دې کې خالی پښو باندې داغه د واده پروګرام بيبي سره ملاقات شو خو بیا د هفتې په سر باندې میدان یو د غریب شه شو بهرال نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ځان سره 1000 دې کې 300 منافقان هم او سو صحابه او 300 منافقان او نبی علیہ السلام تعالی معلومات دوی چې دا منافقان دي تکرنګي توري اصغر یې سمج سامان دي اغه ځان سره واغست ان قریب وا چې اغه طرف نه کافران د مکی او دانګي د مدینه سمو چې کې جابر کبایرو چې اتحاد یې سره حاضرې دو والو دي چې کله وحد میدان تور رسیدو ال تر ماوستن وخرا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته دا میدان لږ مزناک دي او دا میدان کولوم دي او په دې میدان کې پړو واجو بیا ګورو بسار کې چر کافران نور رسیدلې نو بیا مخ کې زو او کنه کافران را رسیدرو نو بس دې کې به جهاد وکړو شپتی رشوت کرانگی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدی دوران کی بیا شپتی رشوا او د خالی پسار باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگ میدان کی موسی گلا ورگو او صحابو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره موزو کو د
د خالی په سر باندې بیا نبی علیہ السلام صحابو ته د جهاد تربیت ورغو چې دې ځکه ته کینا دې ځکه کینا دې ځکه کینا او ګورې سو ګورې چې ما حکم نه لګړې هغه ځای باندې پرې دا بیرې دا ضروري دلته صحابو ته معمولی غوندې کې الله پاک کوی کې معمولی غوندې کې شکست ملوش دا په دې وجه باندې چې هغه د خپل امیر اطاعت رهو اوس ګورې حکمدارې سوچ چې د امیر د خبرې اطاعت بری دي د وسط سر الله پاک ته کیسه معاملې کوي حکمدارې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې سحر مونږ شو سبندي شروع را جهاد ته سبون الله تعالی خوږي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابی دی عبد الله بن جبیر رضی اللہ عنہ دی امیر مقرر کو او هوت غرت مهامو یو وړه غند کی غونډه د ملګرو بلی دی اغه ته جبل رومات وای حدیث کې دی ته جبل رومات ویل شوی دی او مشکا شریف دی ته جبل عینین نه ویل دی جبل عینین او تدی وجنه ویلو چې باغه زمانہ کې د دې وړې غونډې غونډې نه اخوام یو خړو او دې غونډې یو خړو اوس اخوړ نشته خو هغه زمانہ کې ویل جبل عینین نه وی دو سترګو والا غر وړو غند کې غونډې د ملګرو بلی دی وای کی یو سترګې دی خو وا او یو سترګې دی خو وا دی خو تشبیه حدیث کې عینین نظر راغلی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عبد الله بن جبیر زاو دوی ته د دې ملګرو امیر شوی 50 ملګری 50 صحابه نبی علیہ السلام عبد الله بن جبیر زاو دوی ورغله وی سو بور چې کومنګ جنگ او غټو او کومنګ جنگ بیرو خو چون کې مونږه تناسیو او خو لوی غر دی اخو نه چې روجتی کې مونږ د بخکاری خو د دې غر نه مونږ باندې عن قریب چې حمله وشي نو مونږ کې دي شي لاندې یو او دې غو نه مونږ باندې غر باندې حمله وشي کې دي شي مونږ ته نقصان دی نه شو تاسو چې ناسې تاسو د بشات خلخ کاری دې غو نه نو مونږ ته وې تاره غوي یا تاسو به هغه ته مقابله کی عبد الله بن جبیر نه وړي راځه نبی رسول الله عبد الله بن جبیر نه وړي راځه هغه ول امیر مقرر کو او 50 صحابو ته نبی رسول الله وي سو بور چې ما حکم نی کړي یا تاسو د خپل امیر اطاعت نی کړي چې راځي واپس ان مونږ جهاد وکړو بیا به راځي وړي راځه نبی علیہ السلام د هفتی په سر باندې عبد الله بن جبیر نه د غر په سر باندې کینو او صحابه د شکیر چابیرا خپل استه و سر بیا غزمانه کی توري زغری هغه کیر چابیرا نه وسو کوئی کو غونډه غونډه ډګه ښکارې دا اوم تک کی طرف نه کافران را روان تا کم طرف ته نبی علیہ السلام دا صحابه کې نولې 50 دی چې د دې طرف را روان شو نو بالکل بس میدان ته څنګه رو رسې ان دویش ملګری داسې وداغي د کافرانو چې په ځای مردار شو بیا جهاد شروع شو فورن د هفتی په سر باندې ایرو رسیدو بس دویش ملګری بګه داسو د کافرانو نه چې فورن مردار شو د کافرانو ځان سره زنانم راوستوي او زنانه هغه زنانه چې اشعار والوي به کوم کس کو د جهاد میدان نه تختی اغه له به اشعار کو پیغور ورکوي چې ولې تخته نو زنانه په دې انتظار کې ولاړوي او تمبلو د ځان سره روړ دیوال او دا رنګ شپيري او دا رنګ دای چې کوم خرافات دي او شرابو نه ځان سره ډیر زیات روړ نو نبی رسول الله سلام چې کله عبد الله بن جبیر زاهو دک ملګری به غیر ولاړو کوی کې دویش داغي باغزه باندې مردار شو ډیر ملګری به کې بس او تختې دا چو تختې دا نو داغي نه بس میدان جهاد کې بلا سامان پاتې شو تیخ تک د انسان نبی سامان غورځيږي ازرانه و د ډیر چې نه مالک بل اشعار و دوي چې تاسو خپل غیرت بل پرې غوړو تاسو خپل تارانو غ بدل بل پرې غوړو خو لیکن په تیخ تک بیا د خلکو دي خبره د خیال نه په دغه پرار اختیار نو اخوانا الله صحابو میدان ته راغلی نو دی غو دي 50 کسانو دا ملګری سنبال کړو میدان جهاد اخوا صحابه ناز دي دا غي نه چکم غنایم پاتې شو اسلحه پاتې شوې اسونه پاتې شو پیزار پاتې شو هغه ځان دراجه مکول عبد الله بن جبیر دا هو په دې غر باندې امیرو وړه غند غندې باندې جبل رومات باندې نو دا 50 کمل ګرو دې دې امیر سره دوي به بس کوزي کو کنه او هغه دې جهاد قوم ته میدان قوم ته فتح رااله او ګوې کې هغه صحابه لګیا دي سامان را غونډي یوه نصب پاتې شو هغه را غونډي بس چې موږ مرګو شو موږ دې غنایم کې سوالو وینا نبی علیہ السلام کو ارشاد فرمایلی دی چې سو ورې ما حکم نی غړي چې راکوشه وګو زیګ اغه خپل یو قیاس وو سلوې صحابه دا سی وو چې اغه وی بس چې تا خبر ټیک دا ته نبی علیہ السلام خبره بس سر سر ټیک دا اطاعت زمون واجب دی خو لیکن دی وکه ته حال ته ګورا چې کابران فشاو ته دی اغه دی لګیا دی منډه وی فشا باندې روانو لیکن رازه چې موږ دی ملګرو سره میدان احد کې دا سامان راغون عبد الله بن جبیر دا ډیر زیات اصرار وکړو خو سلوی صحابه داسو چې بس هغه په مزه مزه راګوزیدو اخوانا چې کوم صحابه ناشته وغه غنای نه غنای مې راډینګول دا سلوی صحابه مغی سره مشغول شو او غنای مې راډینګول شاده چې کوم کافرانو ونده والا هغه چې ډیر لره نه وکړو چې بھائی هغه غونډه خو خالی ده چې دا کوم غونډه مالې موږ د صحابه باندې حمله کوله هغه روانه مکه شو او له کوم د خلک په ناز دو ل صحابه باندې شو یو ورسره عبد الله بن جبیر زمو باندې شو سلوی اعلان دی کوجو میدان جهاد ته او غنای مراټی کول خالد بن ولید رضی الله عنه دی لا بدی وخت مسلمان شوی نو دی شاده د کافرانو د جماعت امیرو ډیر جرنیلو ډیر سپه سالارو او د جنگی ټول اسباب ته معلومو خالد بن ولید زمو هغه شاده نو کتو او خپل سه واپس خپل سه واپس دی او مخ او تر مخ راوړل
او ملګرو ته وی راځي اوس قیمتي موګه وخت چې موږ ورلو زموږ نه ملګری مردار کړو اوس ان قریب چې موږ دی باندې حمله وکړو اګیدی شي موږ ان کوی کې میدانو ګټو راځي ملګری لاندې خوشی ودی دی غاړه به ورولو اګی بنا خبرې اومد کس کار بیا شو میدان هو شاید نه خالد بن ولید زاو ځان سره کافران را واپس کړو او زما په اطاعت کې راځي خالد بن ولید رضاو ته کرانګي اگر باندې ست طریقے سره ټول روغ ته او دارنګي دا لس صحابه چې کوم غر باندې نازو دی غو توجه نو لس وانه صحابه پدی او هم غر باندې دی وړو کې غو غر باندې لس صحابه ټول شهیدان کړو لس صحابه پدی باندې شهیدان شوی دی دا روایت کرا دی چې عبد الله بن جبه زهو دی مو سره شهید شوی بل روایت کرا دی نه دی امیر الدین او شهید شوی دی فورن بیا لاندې راغلو لاندې چې کوم صحابه ناز دی او سلویخ صحابه مغی سره مصروف دي بس دا کافران در شان غړې رالو او بس میدانې اوحد کې دغه رنګي بس توري شورو شوې او چا د پدنه لګیلا چې څوک څوک کوي وره هنګامي حالات وو شاید نه د پدنه وا او بس هنګامي حال شورو شو حتی کې د مسلمانانو یو مسلمان د خزیبر رضی الله والي سیف جو حضرت یمان رضی الله دی به کې د خپل ملګرو د لاس شي شي د خپل مسلمان د صحابي د لاس پدنه وا چې کې پدنه لګیلا هر چا خو صغری کوي هر چا توري میږي چې موږ ته میدان مې سپات حلاله او ګوې کې په شاغل کې بیرانالو په دې میدان کې صحابونه او یا صحابه د شهیدان په دې میدان کې د صحابونو او یا صحابه او ګوې کې نبی رسول الله حکم نه خلاف کارو شو چې تاسو په دې غونډه نه راګوزیږئ نه سو ورځې ما حکم درې کړی هغه صحابو خپل قیاسو کو ګوې کې ای خپل ذهن باندې چې موږ ته میدان فتح شو نو دا کرانګي په دې میدان کې حضرت حمزه رضی الله عنه شهید شوی دی په دې میدان کې نو دا صحابي جو حضرت حمزه رضی الله عنه دغه په کشپ باندې د دې په محل چې دی اوه سره دې پاتې کېدو د دې په محل چې څنګه خلک ته د شپې نه وخت وخت او د دې صحابو دي شور ته کړو چې صحابه دي ملګری دي نو بيبي سره ملاقات شو خو بيبي سره د غسل الله بارک شوی نو بیا سار وخت دي میدان اوه کې ور شهید شوی دي بیا نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابو نبی رسول الله د ویجی حنزلم میدان کې پروت دي نبی رسول الله ښه نبی رسول الله چې دا خپل ورغه صحابو غره بیان ورغړي دا هغه د بدن نه تازه وبساسې دي نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم بیا غره لقب ورغړي دي وې دا غره غسیل الملائکه دي غسیل الملائکه فرشتو لامبول ولکس هغه غره خزل جامو دي خو بیا نبی رسول الله سره غو چې دا ولي فرشتو د غسل ورکو بیا نبی رسول الله دا هغه بیبي له کور ته تعزیه ته بر راغې نو هغه بیبي ته پوزو غو هغه چې ما سره ملاقات شو خو بس دا کرنګ د صحابو आवाज اورېدو نو ګوې کې د غسل چې کوم واجب غسل وبي هغه ته سمشه مینو بس دا کرنګ بس میدان جهاد ته درو او ګوې کې پاکي میدان کې لباګه غدا بیا شهادت ورکړې نو په دې میدان کې صحابو دا او یا صحابه دازو چې دا شهیدان شو دګیر شپې د تور چرې دي حتی چې د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مبارک مو د یو کافر د لاس نه یا په نسب باندې یا په ځکان باندې لګیدو او د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مبارک چو نام زخمی شو وینې دی روان شو او د یو طرف ته ځکان راغی یا سبل زراله چې د نبی رسول الله مخامخ دوه غاښونه لګیدو ادم شهیدان شو نور صحابو کو کوشش کو چې ان قریب ته چې موږ نبی اسلام بشو نور ډیر صحابو د حضرت الحرز رحمه الله نبی اسلام ته هر وخت داسې لاس لګو کافر بچی گزار کو لاس پہ لګو لاس باندې بلا گزارو نو شو حتی کې اخر کې لاس شهید شو حتی کې اخر کې ټول بدن هم شهید شو دا رګه مصعب بن عمر زاو ځان سم ټاج جوړ کړو چې کله به توري گزار راتو مصعب بن عمر زاو بزر ځان مها وختو او توري گزار به کېدو خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچو او دی وکه نبی علیہ السلام ډېر پریشان وو چونکه بر نبی نه روانو او غاښونه مبارک ته درد مو رسیدو بدن ته درد رسیدو خو میدان کې پتن نه لګیرا چې څوک څوک وي څوک څوک وي وره هنګامي حالات وو په دې دوران کې مصعب بن عمر زاو جو دی نبی صاحب مخامخ داسې ولاړو چې یو کافر نه نظر آله او دی بالکل پرې ګول کې په سینه باندې لاندې را پرې ودو د دې مصعب بن عمر زاو چهره چې ما دا ټول د نبی صلی الله علیه وسلم په شان دی بالکل مشابهت یو شان دی نو کافرانو شو کته ناغي کې کومه نبی صلی الله علیه وسلم شهید کو نو کافرانو چې غړي و ان محمدن قد قتل ان محمدن قد قتل او دا دا چې شیطان هم ولوا او هند غر باندې ورو ودو او ډیر تیز کری گئی والا چې په صحابو دا خبر ډیر بس افغان ولو لګیلا ولې تورې لا شروع وي حتی کې یار عمر جامو ځاله پریشان شو ابو بکر صدیق جامو ځاله پریشان شو هر یو صحابي چې زما د ملا غاډو کې خمات شو یې ګوي کې موږ نبی رسول الله لاړو هر صحابي کې حوصله لاندې بس لاړه بس هر چا کې هغه محبت والا جذبه هغه لاړه او میدان جهاد لا ګرم حتی کې چې بیا د نبی رسول الله مبارک خصوصیت او صحابو یو صحابي چې هغه نبی رسول الله ولیدو نغه فورم بیان ورکو چې نبی زغه ژوند دی او یو سیر ته ناز دي پریشان او وینې پر روانه وا چې غي واره صاحب حوصله به خراب وي نبی رسول الله ما به خپل ستر ګورې دو چې ژوند دی حیات دی ولیکن معمولی غوند کې زخم رسیدل دي اے صحابو میدان تک لک شي عمر دو چې د الفاظ ورې دو چې نبی زام ژوند دی ابو بکر صدیق د الفاظ ورې دو چې نبی زام ژوند دی بس خپل لک شو بالکل ستلواله ختم شو اور ډیر په جوش او خروش کې لګیا دي
بس کافران تس نچے گلو او باقی بیا دین او تخری دا بیا دا آواز مدینی منوری دم شیطان ظالم دا مدینی کسو دو رسولو ال دا بیا دیر پریشان شوی لوریان ام دا نبی صاحب نے پریشان شوی چھے نبی علیہ السلام دا مدینی لالو بیا نے پریشان شوی مدینی کے چسون دا خلق پاتی بوداگان کمزور ہے چھے دا چھے سپت پائی گی نو ٹول خپو چ بس نبی علیہ السلام ہوتا کہ مبارک ہستی او زمون نہ لاڑا اس وقت چا تے پیسے لے روڑو اس وقت چا سر محبت کو خلق دیر پریشانو بارہ بیا میدان جہاد دے صحابہ تھا فتح کے میدان کے فتح اللہ پاک ور کڑے دا ہن نبی علیہ السلام بیا دے صحابہ دے چ ما تاسو دے ویلو چ دے غر گونڈے نہ جبل رومات نہ مارک جی گے تاسو دا امیر دے اطاعت دے خلاف کارو کو کوئی کہ اللہ پاک تاسو دا امیر دے اطاعت نہ مخ اڑو لبانے معمولی ہو دے شکست دادر کو خو لے کہ نبی علیہ السلام میدان جہاد کے لانا سو دے پریشانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی رضی اللہ عنہ دوی لاڑشا او شیطان ظالم کرے ټول زینو کی आवाज لګور دی چې نبی علیہ السلام شهید شوی دی ورشو زما کور ته متلا ور سوا مونږ بدل تل اناس یو چې لک پارام شو دوی دی می پارام شي بیا بخول لاکی دزو او دا غنایم راجا مگه نبی علیہ السلام صحابه ته سلیم ورغول چې جی ان غریب چې الله ودا سره صحت درکی او دا کی بڑا صحابه میدان کې برادو دا غیب یا قبر ته جوړ شوی دی دا غنګ جنازی شوی دی او دا غنګ نبی السلام صحابه دوی چې دا غنګ بس کندې ولا کنه او دا غنګ خخوی او بنا کافرانو مردا پراتو علی رضی اللہ عنہ چې مدینه ته راغله ټول زنانه پریشان وي شیطان ظالم په مدینه کوزو کې چې والی او نبی اخر زمان تاسو نه لاړو علی رضی اللہ عنہ چې راغله ټول زنانه په انتظار وي وی چې زمونږ نبی علیہ السلام په ژوند دې حیات دي صرف ما بولی غو ته کې تکلیف ورته رسیدلی دي چې تندې مبارک داږي زخمی دي او مخاوه غاغونه شیدان شوی دي ان کری ته چې نبی علیہ السلام با کور تراشی په دغه طریقې سره دي خلکو ته الله پاک ګویا کې میدانې اوه د دې فرح ورکړه الله جل جلاله کو تاسو ټول ملګرو ته په دې حدیث باندې په دې واقع باندې د عمل کور ته وګرځي هغه کې په دې ټول آیتونو کې د غړو می اوه سره بیان دي په دغه نه بس جنگي بدر بیان د هم کو تاسو تر روان دي الله دې موږ تاسو ټول ملګرو ته د عمل کور ته وګرځي آمين کوم کو تاسو ملګری سره کرام کړی نو ان شاء الله به تقسیم شي نه بس بیا ته وو دا تقسیم